قمر ماخام له نجيب سره او لما سره زموش ویار د افغانستان او زمونږ دغه سی خويندې د مریم دورانی غونډه چې موږ په افغانستان کې لرو نو زه په دې خبرونه کې د نوې وایده چې د دې رابلل یو دا چې باید موږ نړۍ تور ښکارا کو چې موږ داسې با جرأت خويندې لرو داسې با احساس خويندې لرو هغه خويندې چې د خپل خبرونه ګوري هم روحیه واخلي او ک مریم دورانی دا کار کولې شیخ خپل هوا د خپل خلکو ته نو تاسو هم کولی شئ تاسو نام مختار مریم جانې نه دا چې په افغانستان کې افغانستان باندې په انټرنیشنل پلیټ فارمز باندې ډیر نام مختار سره وړنې ایوارډز ستاینې اخیستلې دغه ویډیو کلیپ چې دا وخصم ملګری به هم ګوري زه غواړم چې دغه معلومات له موږ سره شریک کړي چې دا کم ځای وو په کم هواد کې او څه د پاره خب یکی از جوایزی رو که من گرفته بودم از طریق وزارت خارجه آمریکا به عنوان زن شجاع جهان شناخته شده بودم و این جایزه در کشور آمریکا داده شد بر من در واشنگتن دی سی From her seat on the provincial council, despite innumerable security and societal challenges, we honor and applaud you. و جایزه دیگه ای که بعضی در تصویر بعدی دیدیم همراهتان او جایزه چهار آزادی است که در کشور هلند ما دریافت کردم که ما در قسمت آزادی بیان و فکر کنم در نموجا ملالی یوسفزی هم بود صحیح و ملال یوسفزی هم ستاسو غوندې یو زړور زمونږه خور ده چې هغه هم مبارزه کړې ده دغه تماته یو پښتنه را پیدا شو په تاسو باندې دواره حمله شوی ده او شکر دی چې تاسو د خدای پاک په حفاظت کې وي تاسو لمونږ سره دا وخت نه استئ نو تاسو خپل وطن ولې ترک نه کړ آیا د مرګ نه ډاریږي ما اول به یک چیزی که اعتقاد دارم ایست که هر انسانی بالاخره میمیره خب مرگ یک چیز طبیعی است در زندگی ما و شما انسان ها ولی ای که من چرا ترک نکردم خب مفکوره ها هم متفاوت است هر انسان از زندگی خود یک برداشت داره لیکن یک چیز خیلی مهم برای من ایست که وقتی شما یک میخواین یک لیدر باشین و میخواین یک مدل باشین میخواین کسی باشین که دیگرها را سپورت کنین تشویق کنین و روحیه بتین بله و اگر قرار باشه شما با کوچکترین مشکل یا با کوچکترین چالشی مریم جان اگر مقصدتون برگردید کوچکترین نگو زندگی زیاد شیرین است ولی البته به این بستگی داره که هدفتون چقدر مهم است خب اگر هدف شما اونقدر ارزش داشته باشه که حتی حاضر باشین به خاطرش از جان خود تیر شوین بس این کار انجام میدین پا اقا وقتی که ما خپل کارم پرژوال از باور لرم شاید اوسنی حالت د انجون پکندار کې سده شاید په نه ببی اوس بنو که تاسو دغه مبارزه نه وکړي که تاسو هغه وخت ما بریدل نه هغه وخت د هغه د سیم بریدل په دغه خاطر دا وخت ډیر اساس وخت وو ما په یادی په شفاخانه کې په جراحي او تخ کې د جراح ډاکټر یو نارینه وو ما څه پوښتنه وکړه که تبیر ته زی کیا و دا کار الکوی ما ولا یا زما حفری ته رشتیا که افغان انجلیه دا جمله دون ما ته قوت راکره رشتیا ته ته دون ما ته قدرت راکه ما اقوا خ ما احساس وکره که زه کولای سم که د نورو د پاره یو مثال جوړ شي او نور ته تشویق وکم ور یا ورکم دا ډیر مهمه ده و د ملالای جان زنسم فیصله وکم د دې د پاره په دغه د خپل پوجي د شرایط یو د وخت د دې د پاره شاید وو اوس خو راستنه شوی د خپل وطن په اړه کلونه راغله امونګه تاسو په وجود باندې مریم جان ویار کو خواهش کوم او زه چې همیشه دا وایم چې په خپل لونو خويند تعلیم کوي د دې د پاره نه چې اگر تلویزیون ته لاړ شي د دې د پاره نه چې اگر ډاکټر جوړ شي د دې د پاره نه چې انجنیر جوړ شي اقلن د خپل ژوند په خو بد په تور سپین باید پوي شي سیدا او خپل ژوند فیصله داسو کې لکه مریم چوکړه چې نام خدامنګ ولید ما دغه ولید دا د سره کوم قوت ته چې دا په یوازې سر باندې نام خدا دومره ډیر کارونه کوي سیدا نام خدا او نو زه کوم چې اول کار چې دغه تعلیم ده او ډیر خوشاله شم چې تا ما ته ویلې چې یوازې دا نه چې یو الته قندهار چې دا هغه ګورمنت هغه چې دا یونیورسيټي ده خو پرایویټ یونیورسيټي هم جوړې دي او تاسو دا ویلې چې کله تر اغل نه یو مدیر و
او اوس چې تقریبا په ډیرو مکتبونو کې زنانه مدیران دي. سیده خا زه به تر اعظم دې خبرې ته چې وای چې کومې نجونه باندې کار کوي هغه اشپزي یا د کور کار سره دا نه جوړه یا نه ده زده دا خبره څومره پورې رښتیا ده؟ دا یعنی دا فکرم دا په هغه شخص بستګي لري. زما اشپزي ډیره خوشیږي زما او زه هم دا کنه خالي خوښیږم اشپزي لیکن لایق یم لایک ای خان ما پلار وای خصما ستی شدید زنه خوشم ما پلار خوشوی چې ته چه پخې ساده لاس واری خو کدام چیز بسیار خوب پخته میکنی مزه دار کینه م پدر جان میگه که مریم جان کینه قابلی را قابلی را سای سای یګرو د زندگی بود قندار آمده ما بسیار علاقمند هستم که قندار بیایم و ببینم اگر آمده مهمان تان میشیم باز قابلی میخوریم بخیر سای سای خوشحال میشم مام و ما که هستم باز ما نمیتونم که ما چی خوب پخته کده میتونم ما گپا زیاد خوب زده میتونم گپا خوب جور کده میتونم یم یک سیداد است تشکر زنده باشی دباخلو بیا بیرتر ازو